السلام علیکم دوستانو، زه مختار منیر تاسو سره د پښتو آی ټي ټیټورل له طرفه نن په دې ویډیو کې به تاسو ته زه د کمپیوټر مختلف سافټویرز کې دننه په مختلف لینګویجز کې د لیکلو طریقې کار ښیم. لکه فوټوشاپ مونږ واخلو، کورل ډرا واخلو، ایم ایس ورډ واخلو. نو په دې کې دننه مونږ غواړو یا ایکسل مونږ واخلو. په دې کې مونږ غواړو چې دننه مونږ په اردو لینګویج کې انګلیش خو بای ډیفالت الریډي وي، ٹھیک ده. مونږ غواړو چې په دې کې مونږ په اردو کې یا پښتو کې یا په عربی کې لیکل وکړو. نو د هغې طریقې کار څه دی، د هغې دپاره به چې دی نو مونږ ته د څه ضرورت وي، هغه ټوله طریقه به زه ښایم تاسو ته په دې ویډیو کې. نه راځئ چې سټارټ واخلو. نو دا درې پروګرامونه تاسو ته زه شو کوم، او بای ډیفالت تاسو چې دی نو بیا هر پروګرام چې تاسو سره کمپیوټر کې موجود دی نو په هغې کې تاسو په دې لینګویجز کې لیکل تاسو کولی شئ. نو د هغې دپاره تاسو ته چې دی نو د فانټس او د کیبورډ چې دی نو ضرورت وي. فانټس چې تاسو سره کوم موجود وي او فانټس په تاسو چې دی نو وینډو فانټس کې واچوئ. لکه دلته وینډو آر بټن زه پریس کوم او دلته کې زه لیکم فانټس. نو تاسو سره چې کوم فانټس وي هغه فانټس مونږ سره د اردو فانټس هم موجود دي، د عربي کوم شته او د پښتو هم شته. او د دې دپاره د عربي کیبورډ او د اردو دپاره چې دی نو اردو فونیټک کیبورډ او د پښتو دپاره پښتو فونیټک کیبورډ دی. او د دې د عربیک او د اردو دپاره چې دی نو دواړو دپاره یو کیبورډ چلیږي، اردو فونیټک کیبورډ. او د پښتو دپاره مونږ سره پښتو فونیټک کیبورډ دی. فانټس چې کوم دی نو یا درې واړو دپاره مختلف دي. د اردو او د عربیک دپاره چې فونټ سافټویر دی چې تاسو انسټال کړئ نو بای ډیفالت تاسو سره 1000 فونټس چې دی نو انسټال شي. او د پښتو دپاره مونږ سره چې دی نو پښتو 65 فونټس دي، ٹھیک ده. نو که چېرې چاته دغه پکار وي د اردو عربیک کیبورډ او پښتو کیبورډ او اردو عربیک فونټ سافټویر او د پښتو دا 65 فونټس او دا مونږ سره شته په 1000 روپۍ کې دا مونږ ورکوو. که چاته پکار وي نو کمنټ کې به تاسو خپل نمبر ورکړئ، تاسو سره مونږ په کال باندې رابطه وکړو. نو فانټس د پښتو به تاسو کاپي او دلته فونټس کې به پیسټ کړئ. او چې کوم سافټویر دی سافټویر چې دی نه به تاسو انسټال کړئ. بیا به د هغې طریقې کار تاسو پراپر مونږ ښیو چې څنګه انسټالیشن وغیره د هغې کېږي. نو تاسو ته زه خیر شو کوم. دلته زه سافټویر ته رالم او سافټویر سته او دلته دا ما سره دي فونټس دی، ټیک شو. او دا ما ټول چې دی نو دلته کاپي کړي م دي. د سافټویر نه مې چې دی نو بهر دلته کې ایښي م دي. نو فونټ سافټویر هم چې دی نو شته دی. او دغه شان چې کوم دی نو تھرډ پارټي یونیکورن فونټ سیټ اپ دی. دا سیټ اپ په تاسو انسټال کړئ نو تاسو سره به 1000 فونټس د اردو او د عربیک چې کوم دی نو انسټال شي. نو پښتو چې مونږ سره کوم فونټس دي دا مونږ سره پښتو فونټس دي. سوري تاسو ما 65 وي 44 فونټس دي. دا تاسو کاپي کې او د فونټس کې به پیسټ کې صرف. او باقي مونږ سره دا کیبورډ دی. نو دا مونږ سره د پښتو کیبورډ دی او دا مونږ سره اردو کیبورډ دی. پښتو کیبورډ ته چې تاسو کله راشئ په دې کې چې دا کم سیټ اپ دی دا AM 64 AM نو تاسو به چې دی نه دا سیټ اپ تاسو به انسټال کړئ. او د هغې نه بعد چې دی نو اردو فونیټک کیبورډ دی مونږ سره نو د دې سیټ اپ نه به دا تاسو انسټال کړئ. نو دا کیبورډ به چې دی نه تاسو سره بای ډیفالټ چې دی نو هلته کې انسټال شي کیبورډز کې. نو تاسو چې کله دلته بیا دې باندې کلیک کوئ نو دلته لینګویج بار باندې کلیک کوئ یا وینډو سپیس بټن پریس ونیسئ او سپیس پریس کوئ نو تاسو سره بای دلته نه کیبورډ تاسو سره چینج کېږي. د انګلیش ته راغی، د پښتو ته، د اردو ته، دلته هم تاسو سره کیبورډز چې دی نو چینج کېږي. اوس طریقې کار تاسو ته زه دا ښیم چې په دې دریو سافټویرز تاسو د درې سافټویر ښیم. د دې نه علاوه تاسو په ټولو سافټویرو کې د دریو لینګویجز کې لیکل کولی شئ. نو اول تاسو ته زه کورل ډرا اوپن کوم. په کورل ډرا کې به دننه مونږه څنګه لیکل کوو. بیا تاسو ته زه فوټوشاپ کې ښیم او بیا په ورډ کې تاسو ته زه طریقې کار ښیم. نو سیم طریقې کار دی د درې واړو، بلکې د ټولو سافټویرو دغه سیم طریقې کار دی. دلته ما نیو فایل اوپن کو. نو دلته زه ټیکسټ ته راځم. دلته ما ټیکسټ سټارټ کوم زه لیکم. نو دلته په دې ایریل په ځای دلته به زه کلیک کوم او زه به راشم
پښتو فونټس راشي. دا تاسو کته شي پښتو ټوټل فونټس ما سره دلته کې رااله چې تاسو د پښتو کوم فونټس کې چې دنه لیکل کوي نه تاسو کول شي. او پښتو کروڑ چې دنه دلته کې زری کما سوري دلته چې دنه ما پښتو کروڑ فونټ سلیکټ او دلته به کیبورډ چې دنه زه پښتو تراواړو. نو زما د ملک نوم پاکستان دی. نو دا موږ سره د اردو لیکل پښتو لیکل دغه شان چې دنه تاسو په دې کې چې دنه دلته کې د اردو لیکل کوي نو دلته نه تاسو د اردو فونټس چې دنه مختلف موږ سره دا فونټس پراته دي. دلته نه تاسو فونټس چې دنه سلیکټ کول شي. کیبورډ ته زر عالم اردو عربک کیبورڈ ما سلیکٹ کو. میرے ملک کا نام پاکستان ہے. نو دا موږ سره چې دنه د اردو فونټس راغی. د اردو فونټس دلته نه تاسو چینج کولی شئ. مختلف دي کې په زرګونو فونټس دي چې کوم ټایپ تاسو چې دی نو غواړئ. په دې کې ډېر ښایسته ښایسته فونټس شته او په دې کې قرآنک فونټس چې کوم دي نو هغه تاسو د قرآن دپاره چې کوم دي سیمو ته به راشئ. قرآن کې دلته کې پراته دي عربک فونټس دا موږ سره دا په دې کې موجود دي. نو فونټس پسې بیا تاسو مختلف ګرځېدی شئ. دلته فونټس په تاسو ځان له خپله چې دی نو دغه کوئ خوښوئ. القلم الرضان الاشتیاق دا مختلف فونټس چې دی نو په دې کې د اردو فونټس دی او عربک فونټس چې دی نو شته دی. نو دا طریقې کار موږ سره په کورل را کې او سیم همدغه طریقه ده موږ سره په فوټوشاپ کې. تاسو زه راځم فوټوشاپ ته. فوټوشاپ کې چې دی نو فرسټ آف آل تاسو له صرف چې دی یو چینجز پکار وي. کله چې تاسو فوټوشاپ کولو کې نو په دې کې اردو یا عربک کې یا پښتو کې تاسو کله لیکل کوئ نو د الفاظ ځان ځان له لیکلی شي. الف ب ت دا یو ځای چې دی نو الفاظ جوړویږي نه دا یو یو لفظ ځان ځان له لیکلی شي. نو فرسټ آف آل چې تاسو فوټوشاپ کولو کې نو تاسو به راشئ ایډیټ ته او تاسو به دا خیال کوئ فوټوشاپ کې چې دی نو په ټولو فوټوشاپو کې چې دی نو اردو پښتو او عربک دا نشي لیکلی. فوټوشاپ سی چې کوم ورژن دی یا فوټوشاپ سی ایس چې کوم ورژن دی که نه نو په سی ایس کې سی ایس ایکس چې کوم دی په سی ایس ایکس ورژن کې سی ایس ایکس ایکسټینډډ په هغې کې چې کوم دی نه دا اردو پښتو لیکلی شي. دی نه لاندې لکه فوټوشاپ 7 شو یا فوټوشاپ سی ایس 5 سی ایس 3 په هغې کې چې دی نه دا نه لیکلی کېږي. ټیک ده. نو فوټوشاپ سی ایس ایکس چې کوم دی نو ډېر ځای په اسانه میلاویږي. ما سره سی ورژن دی دا پیډ دی او تاسو چې کوم دی نو فوټوشاپ سی ایس ایکس ایکسټینډډ انسټالولی شئ. په هغې کې ټولو کې چې دی نو دا شته دی. تاسو به راشئ دلته ایډیټ ته او په ایډیټ کې به چې دی نه تاسو لاندې راشئ. سوري 1 منټ دلته زه یو نیو فایل کولاوم. ما نیو فایل اوپن کو او زه رالم فوټوشاپ ته. په فوټوشاپ کې به زه راشم پریفیرنس دا پریفیرنس ته زه رالم. په پریفیرنس کې به زه راشم ټایپ ته. ټیک ده جي. ایډیټ ایډیټ کې پریفیرنس او پریفیرنس کې زه رالم ټایپ ته. او په ټایپ کې تاسو کتی شئ ایسټ ایشین به چې دی نه تاسو سره سلیکټ وي نو تاسو به میډل ایسټ اینڈ ساؤथ ایشین چې دی نه تاسو به دا سلیکټ کړئ. دلته میډل ایسټرن اینڈ ساؤथ ایشین چې دی نه دا به تاسو سلیکټ کړئ او دلته به بیا تاسو اوکې. بیا به فوټوشاپ تاسو کلوز کړئ او دوباري به تاسو فوټوشاپ آن کړئ. بس دا یو ځل ستاسو سیټنګ وي تر کومې چې تاسو دوباري کمپیوټر کې ونډو نه وي انسټال کړي بس تاسو دغه یو ځل سیټنګ وي. نو په دې کې همدغه طریقې کار تاسو دلته کې ټیکسټ راخلئ او دلته مونږ ټیکسټ سایز چې کوم دی نو راکم کړو او دلته چې دی نو پښتو فونټ دی بای ډیفالټ سلیکټ دی. ځکه دې نه مخکې ما پښتو کې دلته لیکل کړو او دلته به تاسو پښتو کیبورډ سلیکټ کړئ. ما د ملک دا تاسو کتی شئ لیکل په دې طرف ځي نو دا تاسو دلته نه رایټ ټو لیفټ او لیفټ ټو رایټ دا تاسو دلته نه سلیکټ کولی شئ. ټیک شو. دا و د پښتو لیکل. همدغه شان چې دی نه تاسو دلته کې اردو لینګویج ته به راشئ
او دلته چې دی نو تاسو د اردو الفاظ چې دی نو دلته نه تاسو سلیکټ کولی شئ. نو اردو مختلف فونټس دي، دلته نه تاسو فونټس راوستی شئ. ټیک ده، نو دلته د اردو زه یو فونټ سلیکټ کوم. دلته به تاسو ته اردو فونټس کې به درته اردو شو کېږي. دا تاسو کتی شئ کته دا ټوله اردو چې دی نو سټارټ شوی دی. نو دلته کې زه عرضي یو فونټ سلیکټ کوم او دا ما دلته سلیکټ کو او دلته کې زه لیکم میرے ملک کا نام پاکستان. دا ما سلیکټ دغه شان چې دی نو دلته بای ډیفالټ تاسو سلیکټ اخلئ او دلته نه تاسو مختلف فونټس چې دی نو چینج کولی شئ. او دا څه فونټس نه دي، څه پکې د انګلیش فونټس راځي، دا ځکه دلته چې دی نو بدلېږي. نو تاسو دلته نه چې دی نو مختلف فونټس وغیره چې دی نو چینجز دلته نه کولی شئ. او دا پکې دا قرآن تاسو ته ما ویلو نو دا پکې موږ سره قرآن د عربیک الفاظ دي. ٹھیک شو، دا قرآن نسخ چې دی نو دا د عربی دپاره ډېر زبردست فونټس دی او ریګولر دا موږ سره د اردو وغیره فونټس دي. ٹھیک شو، او د اردو دپاره چې کوم جنرل فونټس موږ سره زیاتر یوز کېږي نو دا نوري نستعلیق فونټس چې کوم دی، جمیل نوري نستعلیق دغه دی. جمیل نوري نستعلیق کشي ده چې د کوم د الفاظ داسې راښکلی شوي غونته وي، نو دا ټول په دې کې موجود دي. نو دا موږ سره د اردو د عربیک او د پښتو فونټس طریقه کار کورل را فوټوشاپ کې. اوس دغه شان چې دی نو تاسو ته زه نیکسټ راځم او ورډ طرف ته. نو په ورډ کې هم چې دی نو سیم دغه طریقه کار دی. تاسو به چې دی نه راځئ څنګه چې تاسو ما کورل را کې ووي نو د اردو سایډ نه تاسو لیکه اخلئ. نو دلته دا رایټ ټو لیفټ موږ راشو، دلته به سلیکټ کړو او دلته زه رالم پښتو ما سلیکټ کړو او دلته نه به زه پښتو فونټ سره واخلم. پښتو کروړ ما بای ډیفالټ سلیکټ کړی دی. زما د ملک نوم پاکستان دی. دغه شان دلته چې دی نو تاسو د اردو فونټس چې دی نو سلیکټ کولی شئ. دلته زه لیکم جمیل نوري کشي دا ما سلیکټ کړو. ٹھیک شو، دا تاسو زوم کوم یا زه ورته فونټس فوټو هم لګوم او دا به زه کوم اردو ته میرے ملک کا نام پاکستان. دغه شان چې دی نو دلته کې تاسو د عربیک چې کوم دی نو هم فونټس لیکلی شئ. لکه دلته کې زه تاسو ته اوس لیکم قرآن نسخ. قرآن 01 بکو او عربی اردو ته به راشم. دلته سلیکټ کوم قرآن نسخ. قرآن نسخ ما سلیکټ کړو. تاسو دلته کې د عربیک سټایل لیکل تاسو کولی شئ. نو دا موږ سره په دې کې بیا قرآن کې چې دی نو موږ سره بیا نور مختلف فونټس هم شته دی او بره چې دی نو موږ سره دا القلم چې کوم نومز دی په القلم کې دننه موږ سره مختلف قسم فونټس موږ سره په دې کې موجود وي. ٹھیک شو، نو دلته هم چې تاسو مختلف فونټس چینجز کولی شئ. قرآن فونټس، قرآن نسختو، قرآن نسخ 3 او دا سټایل چې کوم دی نو صرف لږ چینج کېږي. دا پکې قرآن نسخ 4 چې کوم دی نو دا پکې لږ بولډ دی او دا لږ ښایسته فونټس دی. نو دلته په دغه طریقې کار سره زور زیر سره تاسو عربیک چې دی نو لیکلی شئ. نو دا د مختلف سافټویرو کې مختلف لینګویجز کې
د الفاظو لیکلو طریقې کار. امید لرم چې ستاسو به خوښ شوي وي. ویډیو سره لایک کړئ. که ذهن کې څه سوال وي کمنټ کې تپوس کولی شئ. او که دا فانټس د سافټویر د کیبورډ چاته په کار وي نو کمنټ کې خپل نمبر پرېږدئ. موږ تاسو کال وکړو. دا به تاسو ته موږ ټول په 1000 روپۍ باندې درکوو. حاله بعد خوشحاله اوسئ. د الله په امان.